كي بق بق ما كوا بسولا لي من مار فريدم ته بیا داس خبر دا کړه زه دا خو سم زور در کوي بچیش سم زور در کوي فاریاب را باندې ګران د ریشین دا شون ډیر ډیر خسته دي ماشا ډیر ولی ولا پاریال چی ډیر در باندې ګران دي دسی چې لکه بس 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 ډیر باندې ډیر شي خبره کوم په ډیر باندې خبره کوي ودن چې کور دی ودانی سپیدې م پیدې را تډيري مګي نورا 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 انا بس كذا دي سر ودا وكي دي جالي بچي شي الا بس اي دول جالي بچي فريال هو دريكا قبل اكو فريال خبري كو تا مش دول بيجنو فريال تي شجني خاصي ولي ولا ولي ولا ولي ولي شجني ولي خد خشنه جنيده تسنگ وچي خشنه ايدا خد خجنيده دا شايستا دا مكس دا وایم زو مراد ويلكم نن ولي ولا دا ټول ټيك توك ها ولي ولا ولي ولا ولي ولا مقصد تو چکر دي سره ودو کی مسج کله دي ودو سره ودو نکی ودو سره کوما ودو دي وسره وکړو دن شو خلاص فاستن لړو خبر خا مقصد چکل دي سره ته ملويږي کله وسره کیږي اغل رومانټیک حالت ورته بیان ک څنګه خدمت پدې کی ګوره جنکی خو نن سبا ډېر مکارې دي مکارې نشته ماشالله دا ډېر قدردان جنې دي الله دې ژوندۍ لري خو دې پاک زما دعاګانو کې تللی ساته یاد لري اریا دونه دنه لوګې شم تانه سپیلنې شم ستاده بچو پلار ما پلار ولی ولا ولی ولا دلته راپې شونډې جنې میوټ د میوټ مراده ول خاصه هاي بريټیش بوای ویلکم ټول یو سرخی په دې شونډو لره وبرکاش کی وادر به راشي ولی ولا زه خیر دی په یوې وسترګه ته ګورم کله کله خلک غونډېنو تم ګوري طب دشي انا چې دغه خزه ای وادرې د جنې ته نګوي خاغه به چرته ګرځوي فاریال مقصد کوم کوم زینو کې به ګرځوي ته مای لکوا دغه نور مې نه دی خو هغه پښتنه نه وکه کی نو درې سال ور ودونه کوي څه شو وایا څلور نه څلور سوا ودونه څلور سوا ودونه مګر سپیټ واخلي د مې نه ده خو څلور نه ودونه د حق دی مګر سپیټ واخلي دوستانو تاسو دبل ټاپ نه کوي سپیټ نه اخلي زبا سپیډ والم ان شاء الله تعالی به ول پنځوس بچی ګلان والد سره ګلان مګر سپیډ واخ څو چې ستا مې نه غانی دو پنځوس خو خالص ستا مې نه غانی دي بچیان خو دې وای خپل ورچا ویډیو جوړا کړی وای یو زما وادي وادر دونې دې بچی وتره پنځوس خو خالص ستا مې نه غانی دي بچیان یو ولې ویډیو جوړا کړی وای یو طرف ته بانګي او څلور پین پنځوس چرګ یو باندې مګر نه دې تکای ظالمانو زهرا ما هم لو یو دوستانو خو ما ته په تاسو نه کوم زولنې دوستانو زولنې هم د سره پالو کې دا ګیفټران دوستانو هم درې سره ګیفټران دوستانو سره پالو کې ټول پلیز ټول د سره پالو کې ګیفټران دوستانو کې مینا ورکوي ټول ته دوستانو قربان شوم ګز ډیر مننه ها ولی ولا مقصد فاریال جان سره دی ودو وکړو فاریس چرته ګرځوي پلاره کې درونه کړی دا زو پزړه کې ګرځوم پزړه کې ها ولاره کی اول بدیت سو کوم نه سمره گولد ور تا کم خر دی ته دا مرسته وي گولد مول نشته وای گولد دار چې مکمل جون وتوقف کوم دا زما د پاره لوی سرمایه دا خ نور چی ور تخلی مقصد دې ته نور نور چی غره زما یې سکور و ګورې دوستان زه خو کافي نه يم نه غواړې ودی چې ورسره وکی ګوره ولی ولا به یو ورسره وکی ګوره بو تا وای نه غواړې واده شې په ما باندې بیره واده کې نه یم چې زما یې سکور بس وګورې یارا تا د څه چې بلې بلا غواړي از چې غواړي چې هغه ما وګرځي زه به دغه سره روانې یم از چې دې زیو یا تا شناب کې ډېر ګرځم یا او دا ته نه ځم ته جمز دې نو هغه خران ځای دی وای زاش بس خاني ته تشناب يم خیر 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 بیا به زه ته دوايي در کوم دوه دوا ته خاني کو دوا نه پخلې کوم هاي پری ګل مو هاي هاي مرتضی جان بیا کوم سکور پښې زم نه بالا ببر با خدا اسکور مز من کټ او بستر ته بالا ببر پریال ته شو گیفټر دیوس گیفټر ته چیرې لړو میدان په مره ټول کې ریچ گیفټران ځان سره ګرځو غریبان ځان سره مګر ګورو مون ټول گیفټران ریچ ته ریچ ریچ پیسې دار دي نه سوي اجازه نه راکې چې څوک د ځان سره وګرځو ما هغه خالي وای ما د ځان سره ګرځو بشکا پریام یاره ولی ولا اے ولی ولا بیٹوک درته دنګ جنې خدا و فونبر کې تیر الوړه د دنګ ده ها فریاد فریاد قسم دې دنګ دنګ کلا کلا گیم کوم راځه ودر ودر ودر
سمره سي استخري ګوخ ګوره کنه وی ګوره بس لا بس فار یار ولی ولاده بیا خراب کړو الله ولی ولاده بیا خراب کړو ولی ولا بس لاړې